السلام علیکم ویورز. آیا تاسو هم په خپل انډراید موبایل فون کې د آیفون رقم تصویران جوړول غواړئ؟ هغه هم په یو کلیک باندې. زه خاص تاسو ته د آیفون رقم تصویران جوړول درښیم. ویډیو د اخره را سره وګورئ. راځئ د موبایل سکرین ته. د خپل موبایل اوم سکرین ته به راسئ او اسی یو براوزر به اوپن کړئ. په سرچ کې به ولیکئ CS ایډیټس. نو ستاسو مخته به دا رقم انټرفیس کولاو سي. هغه اول دا کوم ویب سایټ سي دغه به تاسو اوپن کړئ. په سایټ کې به تاسو یو کوچنوټی غوندې د سرچ نشان وینئ. په دې باندې کلیک کړئ او په سرچ کې به ولیکئ LMC او سرچ کړئ. نو ستاسو مخته به دا رقم پیج کولاو سي. نو تاسو پر دا اول باندې کلیک سکرول ډاون بیا کی یعنی شته بلار سي. په دغه سور رنگ بیکګراوند کې چې کوم LMC 8.4 اپ ډاونلوډ لیکل شوی دی هغه به تاسو باندې کلیک کړئ. بیا به د خپل موبایل فایل منیجر ته به راسي او کوم فایل چې تاسو ډاونلوډ کړی وو هغه فولډر به اوپن کړئ او په خپل موبایل کې به دا کوم زپ فایل دی دا به ایکسټریکټ ته به اوپن کی. په دې کې چې کوم APK دا تاسو به اول دغه انسټال کی او په خپل موبایل کې به دا کیمره یو وار اوپن هم کی او بیرته به لاړ سي د موبایل فایل منیجر ته. دغه کوم فایلز تاسو وینئ دغه فایلز به ټول سلیکټ کی نو یا به کاپی کی د دې ځای نه او بیرته به لاړ سي LMC 8.4 دا کوم فولډر سي په دا کې به پیسټ کی او برته په خپل موبایل کې به LMC کیمره اوپن کړئ. دغه کوم بلیک ایریا چې تاسو وینئ پر دې باندې به 2 یا 3 پلا کلیک کړئ او دغه څخه مابعد پر دغه کوم نشان باندې به کلیک کړئ او په دا کې هر فایل چې تاسو غواړئ هغه باندې به کلیک کړئ او امپورټ وکړئ. نو دوستانو تاسو کتلی سئ نو په یو کلیک باندې هر تصویر د آیفون وندي. دوستانو که چیرې دا ویډیو تاسو خوښه سوي وي نو فیسبوک پیج ته سره فالو کړئ او یوټیوب چینل ته سره سبسکرایب کړئ د نورو دغسو ویډیوګانو او تصویرانو ایډیټ کولو دپاره.